السلام عليكم مرګرو یو ځل بیا موږ تاسو ته لایو ویډیو سره رولو او ډیر خوستا موسم دی د غیواج نه دوه د غون سره دی هغه چې د ویډیو ولګو ولګیا دی نظر تیزی او ددا سوم نظر موسم ته شو الحمدلله لري لري ویني دو نظر خراب دی ها موبایل او موبایل خراب دی ها نور خا ګلواز خټک چې کوم دی نو ادي امریکای نه آنلاین شو ها ګلواز څنګه طبیعت صحیح دی اخی یاد سره ګلواز کور برا وی وګوري او تاسو کډار باندې وی مونږ نه لږ دې نه دوی کور مو یو ګلواز صرف کومنٹ کې نمبر ولي گا وعلیکم السلام ټولو ته کله اوس در باندې سلامونه کوي وعليكم السلام تلې له ګورونه ما ټول سلامونه کوي ها او بس دا مشکل ده ماشاءالله سم موسم ده مرزي ګرای ده نه ها اپ له دې پر وته وې او درا ورور ټول مولا چی خو به موتی او دې دا نه کا سکس ولا چونه غوړې د ډلې چا دې پر چوپ کمنار وخت مو ها ویلې نه ویلې نه ویلې نه ډله بو ته چوپ کو کنه ویلا ویلا نو ماکنه بس مینی نو ته ام چې بیټه یې ای وسره دوم د دام دی وسره ډله تم ته نی ولیدا هاي بیټره پرمای جو ګور اچرا اچرا اغا چې کوم دی اغا کوم دی کنه موجه په دې ډله باندې چې کوم دی اوس د بوټي موټي دی نشه شین شه وای په ګرمه کې به نورم شین وي کنه نہ بالکل نائس ویدر یعنی سکھ بول دادا سنگی بس مڑا پتی چاچ بھی لوڑی موج داد ہوا ویڈیو پکی جوڑا کو گنڈا وٹ میرے نیول ہے وٹ اگر کھیلو سے تو ویڈیو شما اگر کنا کی پگو تو کی میگیر کٹ دے اگر کر نا نا گوتا کھلو نے کہ اگر گوتا گوتا دے وہ راسی اگر کر لازم یہ تر دلری پوری کور نا مڑا مما تے جی جون کی روسی نو جون کی بڑیرا گرمی بھی دسوک دی چے جی جون کی روسا بس یہ ما اے جی دے جون کی دیر سمانو ب جون کی وچ کوم دے نو ڈیرا گرمی بھی یلا بیرو ہوئی او دو چکم دے نو مارچ تے او ماشاءاللہ خویلا بکی وزی اسی میر دے او گلو نڑا وطنی والے دیئے چھو او موسم بہار دے او دے جے پلوس رو بھونے دی او دے جے گرگرو بھونے دی نا دسی ہوتا ہویا چھنے کی آغاشی پاتا ہوتا ہویا آغا گرزی مچے گرزی مچے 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 پکی گرزی رہے مرغیم پکی گرزی رہا گرزی کوتاری کوتاری سے خونڈے ہوئی خوشے نا تو دیشتا دا پکی آیا آج دا سید غبور دا کور پکی رہونی سما وعلیکم السلام وعلیکم السلام خاطر دا اسا میسیج بیر کونا غوڑی بس میسیج دا غدا چیز دا جون پس خیل کون پکار دی بیوری دا خواہ والا پاک مجھے مجھے مسلمان سر غصہ تی خواہ مگر میسیج دا تولی دنیا تا تول غرون و خیم دیتا نور دے کون دس نصیحت ویر کا بنا گوڑے جامع مرغانی دبکی نوی
اوکے نا دادا چې دا خبره مې وکړه که سونه خو کورونا ہے کورونا میں نہ چور تر ریڈار پر زار سے بھی نہ الحمدللہ او یس او دی دنیا پر سر تر روشن خدا غزر سر میں دی او یس صحیح خبر ہے جو کہ ایمان نہ کی جی لو لو نہ کو مجھے ز یہ عمر کا پوپ لو چھ نہ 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 دانش من کرے دانش من کرے موت وہ یہ نیو در گئی خیر نو بدا بد سے وقت دیر کر او کنیو دیرون کو ہو تربور ایموش پی لوکی کی ٹیلی نور ٹھولو نش انٹرنیٹ تے بالکل زبردست انٹرنیٹ تے اڑو ودا ای وائی فائی نش دے پرشا دے دا اوگرا کنا ریڈائر میں دا دے شرے گیر کڑے کنا تے بے کدے نی اوگرا کنا ماشاءاللہ نا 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 گوتا دے پر گوتا پکنے روزی کنا آگر ریڈائر نا نا دیر نیج دو شبہ دے کنا اوگرے کنا ماشاءاللہ اوگرا دغه مو ته انفورمیشن راغی خاو دی زیبوله ته هم جوړه پری ویزر مې ته باندې وکړه ها هغه تا ریډر دا شای انجوی او زم جدی که خوبونه دام هم شهید مرا دمرا ماشاءالله کیمرا ہے صحیح ہے کیمرا ہے صحیح وګورا کنه چرټ پکې فل روغ ولا دا نه چرټ بلډینګونه مې پکې راغ روغ کړو ستنې پکې روغ ولا خون دا مې ډیر یو دی خو نارو اوس چونو پکې کومو کې پسې نانو بازا خو قسمت کې څه ګورل مې دې کله نه پته دا دا یو نیو کومه خلی پته کومه چا دا دمه مې ته نه جوړ وځي چې ګوتی وړه شي کی وګړه کنه خلی پته ته کنه وینم چې دا و کرنٹ رو خلی پته کومه ګورل چې خلی پټي ولې نه دا بي دلیل وګړه ونی ته دا وچا سره په دې وشي او ته به د پښه مزال نه نه کې زه مو چې ځکه سایز تر کنه کرکٹ سنگھی تدا کا زلزلہ رول نہ بیا زلزلہ رول نہ لا داز خو خو نو مت داس وی ولگی د نو چلا کا خدای دې نه کی چلا کا یو قسم تا نا سے زلزلہ شي کو سخت ابل زلزلہ نہ مو زلزلہ و سوتی و نه هغه نه کو سټ ټوب نشي ور جګ نه سړی یاره خو ابل دې دا ډیر خطرناک ډ چو کنه ولو یموش خو نو پمنس کې نو سټیو چپشا خزا کا دل لکه وز زلا نه ته وسکه زب وسو کوم خو بس هر پوک مولا ته بیا ما چې خدای باش مو کنه نا غټم کې کلمې ډېرې بیا کنه وو سي یا یو ویلې نه یو پوګلې کسه کرو کرو شکر نو وی پار الا دو ګر کی غرو نو بچما یی پرش په یو ځای ته کوزا دو ګر دو ته رو ولا خون دا خو دی روشه دې نصیب کې امين کی ور سنگ میں تا کٹلے رنی ولی دا ماشا صحیح دا کلا قصی تو وز تو بولو کی شزی بک او ماشاءاللہ دا زبردست قصی دا سی دل کوڑ دا قصی کون پکور دا ور کی دا جبر جھنڈا لگی دلی دا جم جی دا کویا مو بلو کنا سلو گا کا زور دے فون نا زور دے زور دے زور فون کی دا ستم دا کسنا ما او ترکی عمر بنو دا لنجو دا کسنا ما دا و گیا ای نئے مجھ کا بغا دی قبر نہ دی اگر کی دولا کون میں درٹی یہ دے جنہیں تپی جانی جی سک سکتی ہاں اے خلیل پٹی والا اے کیمرے پاور رہتا شے زوم زوم اشتا سنگے دا زوم بھی نہیں بھی دا میں پیسے میں پیر کڑی زوم بھی سنگے نہیں بھی دا پیر داخست ہے در تو چاہ دے چار داخست ہے دا سنی دا تینکیو سشی دا تینکیو یا واسی تو تو مشورہ اچھا دیر کڑی اتوار تاڑ رکڑی نہیں دا تو یہ 12 بولا
نو پرو پرو میکس ہے وہی آنلائن شو وہی دسنگی شے جوڑے خیریات تے طبیعت صحیح دے اے مجھے تربا دی وہی دو وعلیکم السلام او کر نو رسینو ہاں ہاں یلیسک بول دا پوخ نوستے دا گیتا موشے تے دا مو پیش دا گیتا مو پیشان کڑے او میرا تو گرے ہاں بس کچھ دن گیت میر پکرا کنا گوتی روشا کیمرے کے بس دا خوب منین یارا ٹیکنالوجی دا کنا یس مڑے واری پتہ سی وی جی پتہ موبائل کی قربین بھی نو قدرتوں نے دی تو سو گرا کنا قدرت تے سے سو کول اے جو سو دا خاور شی او گل پیدا کولے دا دا خاور پیدا کڑے گلستان دے دا خبر دا مجھے سمر مڑے یو خو پتہ ٹیلی فون کی جی بے زوم شی اولو گلونو پس خوری کو کنا نہ زنا ٹیم کے پ ڈیرون کے تکسر گلونا رشی او سوگرا پتہ ڈلا تا سوگرا سمرا بوٹی رشی وی دی ماما یا خلے بوٹی باندے کما تا نا نا میرے بندے ہاں مش کے جیسا کور دے پیجا انم پیجا انم مرغانی دے دادے خیر ہو اپ جی خیر ہو او زندہ باد ودی پیجن دوسا سمارٹ پہ لاگے کیمرے کی ڈرامو کی کورو کے بڑے صحیح ضرورت کردار بازار مٹکا خلق جنازی طرح مجید آن لائن شو پاکستان تبدیلی پسی ورتا خبر وکا ددا خبر حکومت تا بات نو تو نو نامو پڑھو مما دادا کردور چکم دے کرشن کو مما سہو جرمن کی وقت کرے گا سو دیجیے شاہ بازار خلق جنازی طرح گلی لانو نہ اچھا داوس خواہش خدا خدا
کړه دا په بازار کې نشته و کی تاسو خبره ده دا خو دا خبره ده او چې ته ما د اوسل نه سپځې دي په یوه کې وته دی چې مرچکه هم مخفل لگا اجه اوس په بین شم نا بوین کلو چې مرچکه په نګریزه کې اوسه نو بوین کلو نو دا سکو بوین کلو نو دا به کار څنګه نه کوي وعلیکم السلام شبیر آن لائن شو زما کلی کوټلی کلان شپیک دا زلمہ دا آن لائن شو دا وعلیکم السلام دا وینې د داد وړه ویلوړ دی چې موږ نظر تیزه لګیا یو تیمور یوسف زی سلام برادر وعلیکم السلام نو بس دا خبرې دي ورشه ورشه ما کاته ورشه ماشاءالله ماشاءالله بالکل دا ولاد خوشحال لوی و انگلند په دوی شارګه ده خو ماشاءالله څه خوشحال دي الحمدلله ولاد خوشحال لوی نو سم پسې شله نو سمون د دې دل شي شاوي شکولو څه پلي ته تاسو کې سون شلګي و پاکستان زنده باد ده کنه ده دا غزینی تا بابا دیزه کی وزی خواه؟ سکول دا بسی دا چه ولایت تا بسی چکر تا سما نه ولی دا پوری ورد را گلی چوکه دا کسا چوکه پیجنی چوکه سی شوی زامر ګرو السلام علیکم و رحمت الله یزال بیا و د دوغه چوب کما دو دا وګرا د عمران خان دا روډ جوړ کړه ده دې کې هر څه کوم شک اور وشي عمران خان کړه وی کوم غلط کور وشي چې ویل خان په ذکر ته لوټ شي چې دا امیر صاحب دې دا بالکل سم دا بیا باندې کوي اجازه تر ولا او ته چې والسلام موږ طرف او ته فضل کریم دا آن لائن شو ته دا نه نو داسې خبره ما کوه چې بیا ته مې مرسته مه پیغ وړې که نه څنګه بیا دا خبر انسان دی غلطي نه شي کېدی او فضل کریم دی ته خپل کور وشي یم دا دا کور دی دا وګوره که نه دا ډلیټ کېره ما ته د زړه کې شاکر وشو څنګه نو خار پار دی راو نه نه مړه خبرې خو دی ایون په تور کې کړي دي الله ته اوس حال لوړه بس لوړه نه دا اوس بٹن ته چې ګوتې ویړې په بیا هم کېدل شي انا ایس نه کیږي اوس اوس لوړه ټولو ووري دی کومه مو پاډر دی دې ریاض نو ستو نو دې کو تاسو غلطه نه دی لیکنه نه نه کوم نه دی لی وو سیمسون دی کنه مو بخل غوشت له او تاسو غوش کنه نو نه نه رنګ راوي الا کرنګ مار راوي چې سوکي او سو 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 ودره بس تا کریم دته به خپل کړه غا غو شم کورنو وعلیکم السلام بس هم سلامونه گئی آزاد دا بس په مخ ریشا اونا نه تو تنیم پزل کریم دته هم او بس ټول مرګرو ته می دا سلام په مخه مشا په لاس پر لیه